Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nanbamangako, the class 10 physics, unit 10, simple harmonic motion and waves, ke topic number 10.5, damping. Thik shu? No, Raju da damping taraf ta, che damping chata hoi. No, damping chide, da zamuk sara, such is the, oh, the damping, the پیدی چی دی ٹھیک تا نو لاول بزا دا خبر آو کما چی دی ڈیپینیشن تاستا ہو لیکم نو ڈیپینیشن بیدی سی ہو لیکم any effect that try to reduce the amplitude of vibration via oscillation. نو زمون سره ډیمپینګ څه شي ده ډیمپینګ زمون سره هغه اثر ده په چا باندې په اسیلیشن باندې یا په وایبریشن باندې چې څوکي چې د امپلیټیوډ کې ده دا کم کی د چا امپلیټیوډ کم کی د اسیلیشن د امپلیټیوډ کم کی یا د وایبریشن د امپلیټیوډ څخه کم کی نو سم امپلیټیوډ څه ته ونی امپلیټیوډ خدای دا ما په فرست لیکچر کې ویلو چې مثال په تور باندې دا زمونږ سره څه دی دا زمونږ سره یو گراف دی ٹھیک ده دا گراف چې دی دا د څه شي دی دا د اسیلیشن یو گراف دی ٹھیک ده نو دا ته ما ویلو چې میکزیمم ډسپلیسمنټ چې دی میکزیمم ډسپلیسمنټ د مین پوزیشن نه یې ته څه وایي یې ته امپلیټیوډ وایي دې گراف ته ګوره میکزیمم ډسپلیسمنټ چې دی The mean position na dita sawe amplitude. Maximum displacement matlab da chi da body da di point na nora akhwa nishit le. Zara dita sho. Maximum displacement. No zamung sara amplitude chi da haga maximum displacement de. The mean position na da da cha da mean position de. Da line cha da mean position de. No the mean position na chika maximum displacement de. Aga tamung sawe amplitude ho. Sahi da? وس ډیمپینګ چې دی دا زموږ سره څه دی دا یو اثر دی ډیمپینګ یو اثر دی چې څه وکړي چې دا امپلیټیوډ څه کی در دی وایبریشن د امپلیټیوډ کم کی د څه سره د ټایم تیرېدو سره دا امپلیټیوډ څه کی کم کی نو چې کله زموږ سره دا امپلیټیوډ چې دی دا کمېده د ټایم سره سره کمېده نو دې ته به ډیمپینګ اسیلیشن وایي صحیح ده څه به ته وایي ډیمپینګ اسیلیشن اوس د دې ګراف په څنګه صحیح ده نو لکه اکچولی کوم دی دا زموږ سره یو ریزیسټنس دی څه دی دا به زه تاته وایم چې دا یو ریزیسټنس دی او دا چې دی څه کوي دا موشن چې دی دا څه کوي کموي صحیح ده لکه ریزیسټنس مثال په تور باندې دا څه د وجنه کېدای شي د ایر د وجنه کېدای شي د فریکشن د وجنه کېدای شي صحیح ده کم ریزیسټیو فورسز چې دي د ټولو د وجنه کېدای شي اوس مثال په تور باندې دا زموږ سره تاسو په دې بوک کې دا ډایګرام د سه شوکلې دا ګراف د دې ډیمپینګ ګراف د سه شوکلې دی چې دا زموږ سره څه کیږي تمام مخ کې ویل چې دا به د ټایم سره سره بځی کیږي کمیږي یعنی دا امپلیټیوډ بځی کیږي د ټایم سره سره بځی کیږي کمیږي او د یو وخت یو ټایم برازي چې دا به مکمل شي په خپل ځی باندې ودریږي صحیح ده ګوره دې کې ته وګورې کنه په اولنی چې کله زموږ سره ټایم کله شروع کېدو دا د ټایم دی صحیح ده دا ګراف چې دی سیټ ټایم موږ اخیستی دی سیټ موږ ډسپلیسمنټ اخیستی دی کله چې دا اولنی ټایم چې کوم په دې کې ګوره د دې باډي دغه په کوم ځای کې وو د دې باډي د دې ځنه سټارټ شوې میکزیمم ډسپلیسمنټ دا ځای وو ایکس ایم چې وو دا ځای وو اوس ګوره چې کله ټایم تیریږي کنه ګوره دا ټایم والا ګراف ته ټایم څه کیږي روان دی تیریږي نو چې کله ټایم تیریږي
نو بیا ګوره د دې دغه کم دي ته رالی ده امپلیچیوډ کم دي ته رالی د دې د امپلیچیوډ دي چې ته رالی که راغلی نو څه شو کم شو اوس ایکس هم دا شو بیا ګوره چې نور ټایم تېرېده د تا د دې ډایګرام کې دا شو کوم چې ګوره چې کله نور ټایم تېرېده نو د دې دا ایکس ایم چې دی دا ایکس ایم دی ښه دا ورور څه کېږي کمیږي بیا که دې ته وګورې دا خو د دې نه هم کم دی او داسې یو وخت راځي چې مکمل دا څه شي دا مکمل زیرو شي دا څه شي مکمل زیرو شي نو دې کیسې ته موږ څه وو دې ته موږ دې افیکټ ته دې اثر ته موږ څه وو چې دا اسیلیشن اوس څه کېږي ټیم په ټیم باندې کمیږي دې ته موږ ډیمپینګ وو او دې اثر ته ډیمپینګ وو یاد ساته او دې اسیلیشن ته ډیمپینګ اسیلیشن وو ډیمپینګ اسیلیشن هغه اسیلیشن ته ویلی شي چې د ټایم سره سره دا څه کېږي د دې امپلیچیوډ کمیږي ٹھیک شو بیا د دې اپلیکیشن چې دی دا که ته وګورې نو شاک ابزاربر چې دی که نه دا زموږ سره څه کوي کله ته په یو کډه باندې دا ګاډی ور وخیږي نو شاک ابزاربر چې دی دا مکمل د ایکسیسیو دغه چې دی دا ډیمپینګ چې دی د دې نه دا ګاډی څه کوي بچ کوي ځکه چې ګوره دا مثال په تور باندې دا یو ګاډی دی ستاسو او په دې کې شاک ابزاربر خراب دی یا په کې نشته دی شاک ابزاربر ته نوې خاطر ته شاک ابزاربر وایي صحیح ده شاک ابزاربر چې دی د دې یا خراب دی یا په کې نشته دی مثال دا په دې کړه باندې وروخوت چې کله په دې کړه باندې وروخوت نو دا به دومره زیات شوتیږي چې په دې ځای کې یو کس ناسته دا ای کس دې کې دا به کوم چې ترازی دا ګاړه به دومره دغه کوي دا ایکسس یو ډیمپینګ به کوي چې دا به کوم چې ترازی دا به دیجی ترازی نو ته چې کله په ګاډی کې شاک ابزر نه وای نو ته چې کله په ګاډی کې تلې نو د دې مخ کې سیټ نه وې شاته رښتلې او د شاته سیټ نه وې مخ کې رښتلې او ټول ورځ بری سوې په دې کې تیرې دي نو شاک ابزر دا کار دی چې کله اوس یو ګاډی چې کیږي د مثال په تور باندې دا ګاډی دی موټر دی موټر سایکل دی هر څه دی کله چې دا په دې کړه باندې وروخیږي صحیح ده کله دا په دې کړه باندې وروخیږي نو دا دسي ټوپو کې یو هغه ډیمپینګ اختیار کی څوکي هغه ټوپ وکړي نو چې کله دا ټوپ وکړي نو بیا ورو ورو دلته شاک ابزر لګېدلی دی نو ورو ورو د دې هغه ډیمپینګ څه کېږي کمیږي ډیمپینګ څه کېږي ورو ورو کمیږي نو په قلاره قلاره باندې کمیږي چې کله په قلاره قلاره باندې کمیږي نو ته څه کوې ته ښه په آرام باندې ځي ته څه کوې ښه په آرام باندې ځي که چېرته په دې کې دا شاک ابزر بر نه وې نو دا به څه کېدی دا به دومره های ډیم دغه به کېدی دا های به دا ګاډی چوتی دی چې ته به چېرته وې ته به کله په دې ځای کې پروت وې کله به دلته راتلې کله به دلته تلې نو دا ډیمپینګ اپلیکیشن څه دی دا دی چې کله موږ څه کوو په شاک ابزار بر کې استعمالو نو لکه مطلب هغه چې کوم شاک ابزار بر زموږ سره ډیمپینګ اسیلیشن کوي او ډیمپینګ اسیلیشن هغه اسیلیشن ته ویلی شي چې د ټایم سره سره د هغه امپلیچیوډ څه کېږي کمیږي نو او د افیکټ ته څه وایي ډیمپینګ وایي صحیح ده نو دا و ډیمپینګ اوس موږ راځو ویوز طرف ته نو ویوز زموږ سره څه دی دا زموږ سره یو ډیسټربنس دی او ډیسټربنس which transfer energy from one point to another from one point to another point دسې کار دی چې ویوز زموږ سره څه دي د ویو ډیفینیشن داسې دی چې ویوز اصل کې زموږ سره څه دی ډیسټربنس دی چې څه کوي انرژي ټرانسفر کوي د یو پوینټ نه بل پوینټ ته او بیا چې دی زموږ سره مثال په تور باندې مثال یې څنګه دی تر دسې کار کړی دی چې دا یو پوند دی یو ډن دی دا یو ډن دی او ډېر ډن ته تا کاڼې ور واچو صحیح ده دلته به څه کېږي دلته به تا سره ویوز جوړیږي او اصل کې دا ویوز چې دي دا څه دی دا اصل کې انرژي څه ده د یو پارټیکل په کوم ځای باندې چې ولګېد په دې کې چې کوم پارټیکل دي دا کڼې چې تا دې ډن ته ور واچو او په کوم پوینټ باندې ولګېد په دې پوینټ کې پارټیکل دي دا پارټیکل چې دي دا څه کوي دا په اسیلیشن کې راشي چې په اسیلیشن کې راشي نو دا خپل انرژي چې ده دا دې بل دلته په دې پوینټ کې ډېر شي پارټیکل دي کنه دا دې بل پارټیکل ته څه کی ترانسفر کی هغه بل پارټیکل ته هغه بل پارټیکل ته نو اصل کې څه شي انرژي چې کوم ده دا زموږ سره ترانسفر شي اوس دا یو خبره بل کومه
چې دا ترانسفر چې دی دا زموږ سره لیټل لیټل هم کېدی شي یا نو ترانسفر آف میډیم کېدی شي. میډیم چې دی زموږ سره میډیم میډیم تاته ما وویل چې د کاڼي دا مثال مې دلته درکړو چې دا خپله انرژي دې له ورکړي دا بلې دې له ورکړي. اصل کې پارټیکل چې دی دا په خپل ځي باندې دا د دې وایبریشن د وجې نه څه وکړي یو پارټیکل بل له انرژي ورکوي بل پارټیکل بل له انرژي ورکوي. میډیم چې دی دا زموږ سره ځي دا زموږ سره لیټل مومنټ کوي ډېر زیات کم مومنټ وکړي ډېر زیات کم څه وکړي مومنټ وکړي. لکه مثال په طور باندې دا یو ځینه بل ځي ته دا پارټیکل لاړ شي دا پارټیکل چې دی معمولی شان دې خپل ځینې شي بل ځای ته لاړ شي یا یا چې دی نو مومنټ صحیح ده یا نو مومنټ صحیح ده. مطلب زما دا خبره دا ده چې کم مثال په طور باندې ستاسو څه دی ستاسو دا پونډو یا رسۍ ده دا ستاسو یوه رسۍ ده او دا دې څه کړې ده دا دې په یو پیکس سپورټ پسې تړلې ده اوس کدې ته یو جرک ورکړي جرک ولا کله ورکړي نو دا رسۍ چې ده په دې کې داسې ویوس جوړیږي دا څه کوي دا اصل کې انرژي د یو ځای نه څه کوي دې بل ځای ته بوځي خو دا میډیم چې دی دا پکې نه ځي. میډیم څه کوي په خپل ځای باندې صرف او صرف دا پارټیکل څه کوي یو بل له انرژي ورکوي بل بل له انرژي ورکوي بل بل له انرژي ورکوي او دا څه کیږي دا زموږ سره ترانسفر آف انرژي کیږي ٹھیک ده یا نو مومنٹ آف میډیم صحیح ده. ته داسې هم شي لیکلې که چېرته ایم سی کیوز کې طرح شي چې په ویوز کې میډیم چې دی دا موشن کوي که نه کوي صحیح ده. نو که چېرته داسې وو که داسې یو آپشن درته راغله چې لیټل مومنټ آر نو مومنټ نو بیا بل څه کار دی چې لیټل مومنټ او نو مومنټ والا دغه څه دی دا آپشن پکې بیا لګوه ځکه چې دا اوس چې دی زموږ سره ویوز چې دي د ویوز قسمونه دي که نه نو دا یاد ساته چې د ویو زموږ سره بیسیکلی دوه قسمونه څو قسمونه لکه دوه یو ته ویلی شي میکانیکل ویوز او بل ته ویلی شي الیکټرو میګنیټک ویوز. یېرېږم لیکم دته ښه دته سبا کوم بیا تا ته لیکم. یاد ساته چې ټایپس آف ویو چې دي ټایپس آف ویوز ٹائپس آف ویوز زموږ سره څه دي د ویوز قسمونه څه دي دا ګوره بیسیکلی دوه دي څه دي دوه دي یو ته ویلی شي میکانیکل ویوز څه ورته ویلی شي میکانیکل ویوز او دویم ته ویلی شي الیکټرو میگنیټک ویوز electromagnetic waves یو تا میکانیکل ویوز یو دا شارټ کټ کوله تاسو مشي لیکلی ای ایم electromagnetic waves صحیح ده. اوس میکانیکل ویوز او electromagnetic waves چې دي دا کم کم دي نو تا ما ویل چې ویوز څه ته وایي بیا مې ورته وویل چې د ویوز ټایپس کم کم دي. اوس ته زه دا خبره کوم چې الکه زموږ سره دوه قسمه ویوز دي د ویو زمون سره دوه قسمونه دي یو ته میکانیکل ویوز وي او بل ته الکترومیگنیټک ویوز وي. اوس راځو د میکانیکل ویوز طرف ته اول مونږ څه اوس الکترومیگنیټک ویوز ته کوم صحیح نه الکترومیگنیټک ویوز د تپس کوم ځکه چې دي دومره جاخه نشته دي بیا اخوا چې دی میکانیکل ویوز تقسیم شوی دي نو هغه بیا په ډیټیل سره وسوکو خو داسې دا اول د الکترومیگنیټک ویوز چې دي د دې ډیفینیشن ولیکه الکترومیگنیټک ویوز. نو الکترومیگنیټک ویوز زموږ سره هغه ویوز دي د ټایپ آف ویوز دیټ ټایپ آف ویوز دا دیټ دی ها دیټ ټایپ آف ویوز وچ ډونټ ریکوایرډ ډونټ required any medium for its propagation.
نو الکترومیگنیٹک ویوز کوم دی زمون سره هغه ویوز دی د ویوز ها قسم دی چې پاک زمون سره میډیم ته ضرورت نه ای میډیم ته ضرورت نه ای د ک ویدا اوټ ویوز تی ویدا اوټ میډیم تی دی د انرژي زمون سره څه کیږي د یو زینا بل زیتا ترانسفر کیږي ویدا اوټ میډیم انرژي زمون سره د یو پوینټ نه بل پوینټ ته ترانسفر کیږي نو مثال څه دی مثال چې دی زمون سره لایټ ویوز دی ها پروٹان سی دی لائٹ ویو سی دی دا راضی برنا خو میڈیم څه دی میڈیم زمون سره نشته دی میڈیم زمون سره نشته دی ګورم کله چې تاسو سره زمون سره اگزامپل د تزلی کوم خان اگزامپل چې دی پاور اگزامپل لائٹ ویوز لائٹ ویوز چې دي که نه ګوره کله چې ته زمونږ سره لائٹ ویوز چې دي هغه د مثال په طور باندې دا څه دی دا سن دی دا سن دی صحیح ده لکه نور دی نور د دې نه تا ته څه راځي لائٹ راځي لائٹ راځي که نه راځي ته ته دې جمعې کې ناست نه نو لایټ راځي که نه لایټ راځي اوس که ته وګورې دا کوم دې ته راځي دې ارت ته راځي دا ارت دی ها دې ارت ته راځي خو هلکه دلته چې خیال کېږي دلته خو ویکیوم دی ته نه وایي چې د بره خوا ویکیوم دی ویکیوم زموږ سره څه دی ویکیوم که خو زموږ سره میډیم نه وي نو چې میډیم نه وي نو دا بیا څنګه راځي نو زه به دا ته ویم چې دا زموږ سره لایټ ویوز چې دي دا زموږ سره الکترومیگنیټک ویوز دي دې ته د میډیم ضرورت نشته دی ځکه که د میډیم ضرورت ورته وایي نو دلته برخوا ویکیوم دی چې ویکیوم دی نو دا تاته ښکته نه شو راتلی تا ته ښکته نه شو راتلی نو څه بیا کولی دا به تا ته ټول عمر به تا باندې تیاره وی او د یخنۍ نه به څه وی د یخنۍ نه به ټول عمر ګونج ته ویدی ځکه چې دلته ویکیوم دی نو په ویکیوم کې خو زموږ سره میډیم نه وي چې په ویکیوم کې میډیم نشته دی نو لایټ ویوز به بیا څنګه راځي نو زه تا ته وایم چې دا الکترومیگنیټک ویوز دي دې ته د میډیم ضرورت نشته دی ځکه میډیم ضرورت ته وایم دا به ښکته نه راتلی ځکه برخ او ویکیوم کې به دا څه کېدی ایسارېدی یا به ته ویکیوم پورې راتلی ښکته به بیا ځمکې ته نه راتلی نو لایټ ویوز چې کوم دي زموږ سره الکترومیگنیټک ویوز دي صحیح ده اوس زموږ سره دي میکانیکل ویوز نو میکانیکل ویوز زموږ سره کوم دي میکانیکل ویوز چې دي زموږ سره دا هغه ویوز دي د ټیپ آف ویوز which required medium for its propagation. پورا mechanical wave چیزی کنا زمون سره هغه ویوز دي چې دا به زمون سره د الکترومیگنیټک ویوز په شان په میډیم باندې ډیپند دسې بنی چې لکه الکترومیگنیټک ویوز چې دا زمون سره په میډیم باندې به ډیپند نه کوو ود اوټ میډیم مطلب دا میکانیکل ویوز چې دي دې ته به ستا سره مس په ته څه کې څه سره به میډیم وي څه سره به څه میډیم وي نو دا به موشن کوي دا به څه کوي پروپیګیشن کوي خورېږي به اوس چې دی مثال یې څه دی نو مثال چې دی زموږ سره کم ویوز چې په څه کې پیدا کیږي په سټرین کې په رسۍ کې چې کم ویوز پیدا کیږي خیال دی نو دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره الکترومیگنیټک ویوز دي ګوره مثال په طور باندې رسۍ سره څه ده یو رسۍ ده اوس دا رسۍ چې ده دا نشته دی چې رسۍ د څه نه وي نو ته ویوز په څه کې جوړې ویوز به څنګه پروپیګیټ کیږي ویوز به څنګه خورېږي نو دا ویوز چې دي دا به څه کوي دا میکانیکل ویوز چې دي دا به په څه کې موشن کوي دا به زموږ سره په دغه کې موشن کوي په میډیم کې ښه دا به په میډیم کې څه کیږي پروپیګیټ کیږي خورېږي به په میډیم کې او تاسو په دې بوکس کې تاسو په دې بوک کې یو دغه اخیستی دی سیزمیک ویوز نو سیزمیک ویوز کو څه ته وایي ګوره سیزمیک ویوز هغه ویوز چې کوم د ارتکویک زه تخیم ورېږم اگزامپل درته ولیږم فار اگزامپل
For example, waves in a stretch wave in a string. Waves in a string. پر اسے کی چکم ویوز دی خان بیا چی دے ویوز چکم پروپیٹ کی پسے کی پاپون کی پتالابون کی پڑنڈون کی او کستا خیلی بیا سیز میک ویو لکھیستی دی سیز میک ویو سیز میک ویوز نو کل چی ارت کوک کی گی ارت کوک زلزلہ کی گی نو پا داغ ٹیم کی چکم ویوز پیدا کی گی کنا داغم زمان سر چیز داغ تا سیز میک ویو وی او داغ زمان سر میکنیکل ویوز دی خان سیزمیک ویو دیو پی جانتا سیزمیک ویو چی دے آغا ویو چی کم پیدا کی گی دے چپ وقت کی دے ارت کوک پو وقت کی دے زلزلے پو وقت کی نو آغا تاویلے شی سیزمیک ویوز بیا چی دے الیکٹرو میگنیٹک ویو میکنیکل ویوز چی دی دے پردر ڈیوائیڈ کری دی پا دوو حصو کی میکنیکل ویوز زمان سر پردر ڈیوائیڈ شوی دی پس اکی پا دوو حصو کی چی یو تا چوی یو تاویلے شی ٹرانسورس ویوز بیا چی دے گورا ٹیپس آپ نوٹس پا پام کزان لگی کا خان ٹیپس آف میکینیکل ویوز ٹیپس آف میکینیکل ویوز نو دا میکینیکل ویوز زمان سرا دو ٹائپس تھی یو تاویلے شی ٹرانسورس ویوز او نمبر دو زمان سرا دے لانگیٹیوڈنل ویوز یا کمپریشنل ویوز متوجہ خان کپی پیپر کې تل راشي کمپریشنل ویوز نو چې بیا ته کنفیوز کیږي نو یہ ته لانگیټیوډنل ویوز هم وي لانگیټیوډنل لانگیټیوډنل او بل نوم ته څه وي یو ته ویل شي کمپریشنل ویوز لانگیچیوڈنل ویوز او کمپریشنل ویوز دا یو ٹرم دی ہاں کچھ تا پیپر کے دل راشن چھ گت کنفیوز نہیں اوس دے زمو سر ٹرانسورس ویوز کم کم دی مثال بطور بنی کوریا سا تا ٹرانسورس ویوز سی دی او لانگیچیوڈنل ویوز دا میکینیکل ویوز کس مون دی ہاں سس کو بک دی سی خبر نہ کلی جار دا میکینیکل ویوز کس مون دی خو زر تا یما چ دار سی ویوز کس مون دی دا میکینیکل ویوز کس مون دی ہاں میکینیکل ویوز بیا پر در ڈیوائیڈ کی دی پ دو حصو کی یو تویلی شی ٹرانسورس ویوز او بل تویلی شی لانگیٹیوڈنل ویو نو ٹرانسورس ویو ڈیفینیشن تو اس لیکم ٹرانسورس ویوز زمو سر دی ٹرانسورس ویو هغه ویوز دی چې پاغه کې د پارٹیکل موشن سي دا پرپینډیکولری څه شي تا direction of motion of wave ta ya propagation of wave ta si the propagation of wave ta da si perpendicular the type of that type of mechanical waves in which motion of particle motion of particle چې دا زموږ سره سي دا زموږ سره perpendicular چې شي تا motion of particles دا چې perpendicular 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 to the waves propagation to waves propagation transverse waves zaman sara aga waves di chipa ke zaman sara kam particle motion kai aga particle chidi aga zaman sara perpendicular motion kai chita wave propagation ta no misal patar bandi ده بتاله مثال چې شي درکمه د رسۍ رسۍ چې ده کنه دا ډېر بیسټ ایگزامپل دی ایگزامپل به توري کوم ایگزامپل چې ده دا زموږ سره سره
strings, waves produce in a string, waves produce in a string. پر اسې کې چې کوم ویوس پیدا کیږي نو دا څنګه زموږ سره څه دي ترانسفورس ویوس دي ګوره وته دا مثال په تور باندې څه څه ده دا ستاسو یو رسۍ ده نو ګوره دا رسۍ چې ده دې له تا داسې کې څه ورکو دا تا ولې جرک ورکو جرک دې ځې دې ولې څه ورکو جرک ته ولې ورکو نو چې کله دې ولې جرک ورکو نو ګوره خیال کوه دا پارټیکل اوس څنګه موشن کوي دا ګوره دې ځې نه داسې موشن کوي که نه کوي ګوره دلته اوس دې ته ګوره دا چې دی پارټیکل ښکته او بره موشن کوي ښکته او بره موشن کوي خو دا ویوز چې دي دا په کوم ډایرکشن کې پروپیګیټ کیږي دا ویوز داسې خورېږي دا ویوز داسې خورېږي که نه خورېږي نو چې ویوز کله داسې خورېږي نو ویوز چې د ویوز ډایرکشن دې طرف ته دی ګوره یاد ساته د ویوز ډایرکشن دې طرف ته دی او پارټیکل چې دي هغه زموږ سره اپ اینڈ ڈاؤن موشن کوي نو په دواړو په اپ کیس کې او په ډاؤن کیس کې دا ودی ته پرپینډیکولر دي کنه دي د ویوز ویوز پروپیګیشن تا ویوز پروپیګیشن تا دا چې د پارټیکل موشن چې د پارټیکل موشن دا پرپینډیکولر دی کنه دی پرپینډیکولر دی ته ویل کا دې ته څه وایي پرپینډیکولر وایي دا دوه لاین چې دی بل پرپینډیکولر چې دی په مینس کې دا اینګل چې کوم جوړیږي تیټا دا د 90 برابر یو ته څه وایي پرپینډیکولر وایي ښه او بیا چې دی زموږ سره لانګیټیوډنل ویوز دي یا کمپریشنل ویوز دي نو راځو دغه طرف ته تا ته مې وویل چې لانګیټیوډنل ویوز ته څه وایي کمپریشنل ویوز زموږ ته وایي او په لانګیټیوډنل ویوز به موږ څنګه ډیفاین کوو نو لانګیټیوډنل ویوز چې کوم دی زموږ سره د ټیپ آف د ټیپ آف دا ډیفینیشن دي ښه بیا به وایو چې ډیفینیشن نه دي لیکلي دا ډیفینیشن دي میکانیکل ویوز in which particle cha the medium particle ha particle of the medium this mod shi likhe cha particle of the medium moves parallel to wave propagation zamung sara longitudinal waves haga waves di chipaga ki zamung sara the mechanical waves haga qisam de chipaga ki zamung sara chiki gi particle the medium particle chidi da parallel motion ka chi ta wave propagation ta نو اگزامپل چې دی سپرینګ چې دی سپرینګ ګوره سپرینګ کې که ته وګورې که نه نو دا که ستاسو یو سپرینګ وي دا ستاسو څه دی یو سپرینګ دی صحیح ده دا تا څه کوو دا تا سټریچ کوو یا دې راک کو یا دې دیکه کو واپس چې کله دې دیکه کو یا دې د خپل پوزیشن نه دې څکه ډسپلیس کو او واپس ته پریښود نو ګوره دا دې سپرینګ دلته زموږ میډیم څه دی سپرینګ دی کنه نو دې سپرینګ دا ویوز به څنګه پیدا کیږي ویوز به داسې پیدا کیږي په دې ډایرکشن کې به ویوز پیدا کیږي خو اوس که ته وګورې نو دې سپرینګ دا سپرینګ چې د کوم پارټیکل نه جوړ دی دا پارټیکل څنګه موشن کوي دا سپرینګ خو به داسې موشن نه کوي کته بره دا سپرینګ به څنګه موشن کوي دسې دسې موشن به کوي دسې دسې دا سپرینګ به دسې دسې موشن کوي لکه تی د سپرینګ په دیوال پسې وتړه او دسې راکاږه صحیح ده او بیا یې پرېږدوه نو دا سپرینګ چې دی دا دسې موشن کوي نه دسې موشن کوي دسې موشن کوي که نه کوي دسې دسې نه کوي دسې دسې موشن کوي نو چې کله دسې دسې موشن کوي نو یاد ساته چې بیا څه کیږي او ویوز اصل کې دلته بیا ویوز چې دسې موشن کوي خو ویوز به پیدا کیږي نو چې ویوز پیدا کیږي ویوز هم دسې دسې پیدا کیږي په دې ډایرکشن کې او پارټیکل موشن هم په دې ډایرکشن کې دی نو دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره د ترانسورس د لانګیټیوډنل ویوز څه دی اگزامپل دی او یاد ساته چې دا به څه کیږي
دا په کمپریشن او ریفریکشن کې دا به ان د پام اپ کمپریشن ته وولي کومه دا به چې زمون سره ان د پام اپ ان د پام اپ کمپریشن اینڈ ریفریکشن دا به ان د پام اپ کمپریشن اینڈ ریفریکشن ای او دغه چې دی د لانګیټیوډنل ویو سیو هغه به ګوره زمونږ سره ان د پام اپ کرسټ انټروپی ها ان د پام اپ کرسټ انټروپی ها دا خبره د ځان سره ولیکه دا په پریویس دغه کې ولیکه دا کم چې مونږ ټاپک وکړو ترانسورس ویو کې چې ترانسورس ویو چې دی داسې ولیکه چې وایل transverse waves will be in the form of compression in the form of trough and crust a crust and trough د کرسټ او د ټرپ په پام کې وای صحیح ده ګوره داسې به یې مثال په تور باندې دا ستاسو څه دی دا ستاسو سره ترانسفرس ویو دی صحیح ده ګوره دې ته کرسټ وای د مین پوزیشن نه اباو پورشن ته د مین لیول نه اباو پورشن ته کرسټ وای د مین لیول نه د دې مین لیول سره دا دی که نه دی د مین لیول نه ډاون ډاون دغه ته وای د ډاون ورډ پورشن ته څه وای ټرپ ټرپ او کرسټ یو پیژنتو دا خبره چې دا په هغه کې ولیکه په ترانسفرس ویو کې چې ترانسفرس ویو زمو سره په ټرپ او کرسټ پام کې او دغه چې دی دا سوري یار دا لانګیټیوډنل ویوز دا لانګیټیوډنل ویوز به زمونږ سره په کمپریشن او ریفریکشن کې اوس ګوره کمپریشن او ریفریکشن چې دی دا څه ته وایي نو کمپریشن چې دی زمونږ سره د ریجن هغه ځای دی اب های ډینسټی اینڈ پریشر ریلیټیو ٹو ایکویلیبریم ڈینسٹی آر پریشر صحیح ده هغه ځای کمپریشن زمون سره هغه ځای دی چې په هغه کې زمون سره د ایکویلیبریم نه چې کم ایکویلیبریم پوینټ یا ایکویلیبریم پوزیشن دی د هغه نه د پارٹیکل ڈینسٹی هم سی وای او پریشر هم سی وای لکه مطلب د خبرې دا دی چې کمپریشن به موږ هغه ځای اړو چې په کم ځای باندې زمون سره د ایکویلیبریم پوینټ نه د ایکویلیبریم پوینټ نه یا د ایکویلیبریم پوزیشن نه زمون سره چې دا په دغه دی دا د پارټیکل چې دی ډینسټی او پریشر چې دا سی وای صحیح ده نو دا د موږ کمپریشن مو او ریفریکشن بس ته وای نو ریفریکشن به زمونږ سره هغه ځای د ریجن اف لو ډینسټی اینڈ پریشر ریلیټیو ټو ایکویلیبریم ډینسټی او پریشر زمونږ سره به ریفریکشن چې دی هغه ځای وای هغه ریجن وای چې په کم کې زمونږ سره د پارټیکل ډینسټی چې دا او یا د ویوز ډینسټی چې دا یا د دې پریشر چې دی ډینسټی او پریشر چې دی هغه کمی د چانه د ایکویلیبریم پوزیشن د کې چې کومه د پارټیکلز یا د ویوز ډینسټی دا یا پریشر دی دا غنه نو به زموږ سره چې ریفریکشن نو دا چې دی ما تاسو ته جل ایکسپلین وکړلو چې لیکچر لین زموږ سره ډیر زیات سیوا کیږي او کافی ټایم باندې سیوا هم شو کنه نو بیا دا اپلوډ کول کړي ډیر زیات مسئله نو ان شاء الله په نیکسټ چې کوم لیکچر باقی به زو ویو پیرامیټر تاسو ته کوم نو تاسو تاسو بیا که چېرته په دې لیکچرو کې تاسو څه قسم کوشچن نو ان شاء الله تاسو په خو اوپنلی به تاسو ته آنسر ملاویږي خو اوپنلی کوشچن کوئ په کمنټ کې تاسو ته به برابر آنسر څه کیږي ملاویږي ان شاء الله موږ کوشش کوو چې تاسو ته آنسر درکړو. تھینک یو سو مچ.